ویتنام پارک ته راغلي یو په سایګان کې یو ډېر غټ پارک د زو غوندې ځای ده باغوش غوندې ځای ده فکر کوم له موږ نه نرم ورکه چې کومې خوا ته ولاړ سو او ووځو له دې پارک نه خو کیدای شي پیدا یې کړو ګوري داسې به لاړ سو یو ډېر ښه ځای ده د لیدلو ځای ده په لیدلو ارزي 2-3 ورځې کې کیدای شي سړی ونه ګوري یعنې ډېر غټ ځای ده که کوم دوستان افغانان په ویتنام کې وي سایګان ښار ته دې راسي هو چی من سټي ورته وایي ډېر ښه تجارتي ځای ده د بزنس ځای ده د کار ځای ده زه نن یو فابریکې ته تللی یم بزنس لپاره هغه فابریکه کې هغه ویډیو به م بیا زه واچوم فیکټري ټورز که چا معلومات په کار و هغه به م ورکوم نو دا څونه ښه شیان یې راځړولي دا وګوره I don't know where is everybody going I think دغه لار به وي له موږ نه لار ورکه ده خو ځای داسې ښکاري چې ډېر ښایسته ځای ده او موږ هم خبر نه یو چې چیرې ځو او له دا وار مې موږ د ټول فامیلي راغلي یو د رخصتیانو دپاره د جولای رخصتیانې دي ماشومانو ډېر انجوی وکړل کله ناکله دغه نه د ترکیې نه او نورو ځایو نه دا ګوره څونه ښه ځای ده ترکیې نه یا دوبۍ نه چې مصرف هم 3 چنده 4 چنده 10 چنده ده کیدای شي دا به 2 هفتو دپاره هم راځي کیدای شي ښه ارزښت یې ولري د دې په څنګ کې چې هالیډې دپاره ښه ځای ده بزنس دپاره تجارت دپاره زه تل مدام افغانانو ته تجارت هم پکې داخلوم بزنس زه هم چې یو آیډیا ورسي نظر ورسي وګوري چې دلته ډېر ښه ځایونه دي د بزنس سپیشلی د بزنس دپاره که څوک کالي جوړوي جامې جوړوي زه په دغه کې وم دا اوس نن د موږ میټینګ و یو ساعت لري یو شرکت ده په امریکایي شرکت ده او یو شرکت له موږ نه دا ګلاس بوتلونه اخلي دا ګلاس باټل دا ډرینکونه چې پکې اچوي په افغانستان کې کوک پکې اچوي د ګلاس یو شرکت 200 کانټینر اخلي له موږ نه یعنی فکر وکړه دا شرکتونه څونه غټ غټ دي او دلته دا فابریکه کې چې موږ یې جوړوو 6 لکه په ورځ کې جوړوي 4 پروډکشن لاین یې چالان دي چینایي خلک چینایي کمپنیانې دي او 6 لکه دانې 8 ټنه پروسس کوي روزانه او دا ټول دنیا ته لیږي دلته دا خلک نن محفل ولري داسې ښکاري چې دلته کوم پروګرام ده دلته ځکه دا خو اگزیبیشن ده دلته کله ناکله په دې پارکو کې محفلونه وي پروګرامونه وي نو دا خوا دا اگزیټ د اگزیټ درته وګوره ځنګولې راځړولې دي انیوی موږ خو دلته د تقریبا کیدای شي یو 2-3 هفتې دلته اوسیږو او لا زیات یې ځکه یو طرفه ټکټ هم اخیستی ده نو نورو ښارو ته هم روان یو سبا بل ښار ته روان یو بالاک ته روان یو بیا ډالک ته روان یو بیا ډننګ ته روان یو کیدای شي هانوی ته ولاړ سو هالنګ بې ته ولاړ سو د ټولو ته نو ځکه چې تاسو پوهیږئ رخصتیانې دي د رخصتي وخت ده I'm Zaam president, run group from UK. We arrived a few days back here, and I was saying to Ismail, let's visit him. You're one of our loyal supplier, a good supplier, and our customers are happy. We are happy, so I wanted to meet you face to face. Hiện tại đây là ông Zaam là
chủ tịch của công ty Zaam ở bên Anh. Thì em có giới thiệu với anh là